گرانو کتن کو السلام علیکم سب سر وڑان دے دای غوا ولاړ دا دے مالک ما تک ٹیلیفون کو چھ بھائی جما غوا لنگ شوی دا او صحیح پیم نہ کئی بچے تیم نہ اخلی او کمزور ہے دا ترا شو زما دے غوا مے نہ وکا ز چلاڑ ما غوا تو کتل وہ بالکل لار بلہ سے تکلیف پا کے نو بیا میں تپوسو کہ چھتے لتا رشت سو نور کرے دی اگوی چھتا دے یو نیم کال لنگا وا او دا پیرا چلنگی دا نو سلو رو دی مخ کے مالا پیونا پریخو دا نو مای چھتا سلو رو دی مخ کے تارا پیونا پریخو دا او پیو تسی جوڑا شی دگا چھتا تاستا بار بار ویم چھرا سرویلا درائی پیریٹ کم از کم پکاری دے بچی تاو گورا دے بچی دغه حالات دی دونه کمزوری پاتې شوی دی چې زه د مور د راودو طاقت نشته د بیزې بچی او د غوا بچی یې عمره دي خیال وکړئ بیا ما زه ته وایي چې بایي دې له اوس ښه ټټ خوراک پکار دی لکه چې دا ستا پام ګیاګانو باندې پی نه شروع کوي دې له به ونډه راوړې او کلشیم منرل به ولا راوړې ورته به شروع کړي او خصمانه به لگه خکی دا با علا دی صحتم برقرار شی او دا با پایوتم جوڑه شی او دا بچه که مور نشی رو دلی نو پا پیدر بانلی یا پا سرنج بانلی دا دقی مور پیور تا شروع که او لگ پا زیاد مقدار که که چیده لگ پا طاقت کشی تکه چیده خودی روڑ که دا خو پستنو یا پلاغ بایی نکی دل خودا مور پی پکار دی تاست دا خواست کم چتا خپل سروی لا کم از کم کم از کم دو میاشتې ټیم ورکوئ چې کله دا بلر به شي او د اوو میاشتو نه وړي نو پکار دي چې تاسو سروی پرېږدئ پیتې بس کې دا به مخکې لنګون ته صحتمند هم پاتې شي دا به پایو ته هم دوباره ځان جوړ کړي. والسلام.